Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dear students, welcome to Hawks Academy of Science. Dear students, نن موږ په کلاس 10 بایولوژي کې په کارټیلیج باندې خبره کوو چې کارټیلیج څه شي. خو students د کارټیلیج ویل نه مخکې زه غواړم دا چې تاسو ته دا خبره پته وي چې سپورټ اینڈ موومنت چپټر چې کله موږ وایو نو په دې کې موږ د درې څیزونو باره کې ذکر کوو. په دې کې موږ د بونز باره کې ذکر کوو یعنی اړوکي، او په دې کې موږ د مسلز باره کې ذکر کوو یعنی هغه مسلز چې کوم زموږ د اړوکي ځان پسې راکاږي. لکه زما د لاس دا اړوکی دی، دا مسل چې کوم دا اړوکی بر راکاږي نو زما لاس بر لاړ شي. دغه شان اوس زما د لاس په شاته څنګه ځي زموږ دا مسل چې کوم دی دا اړوکی شاته راکاږي، دا په شا باندې لاړ شي. دا شان کومه مطلب حرکت کو ګرځو نو یو مسل چې کوم دی زموږ د اړوکی چې کوم مخکې بوزي بلې شاته بوزي، د دې په وجه باندې موږ څه کوو حرکت کول کا. نو سپورټ اینڈ موومنت چپټر کې د مسل باره کې موږ سټډي کوو، د بونز باره کې سټډي کوو. یو دریم سیز دی چې هغه نه مسل دی نه بون دی، د مسل نه سخت دی یا د غوښې نه سخت دی او د اړوکي نه نرم دی چې هغه ته ویل کېږي کارټیلیج. کارټیلیج ته په پښتو کې کرشم وي او ځینې خلک ورته کرپندې اړوکی وي. دا د اړوکي نه نرم وي او د مسل نه چې کوم دی نو هغه سخت وي. او بایو کې به اوس د دې ډیفینیشن موږ څنګه کوو، لکه نو موږ به داسې ووایو چې یاره اټ از ا سترانګ بټ فلیکسیبل کنیکټیو ټیشو. دا یو مضبوط خو لچکدار کنیکټیو ټیشو دی. ګوره په دې ډیفینیشن تاسو ورګه اله پوهیږئ چې تاسو ته لږ پته ولګي چې کارټیلیج زموږ په جسم کې کوم ځای کې دی. کارټیلیج زموږ په جسم کې په مختلفو ځایونو کې دی، خو زه به تاسو ته دوه مثالونه داسې درکړم چې هغه تاسو ته ښکاري. لکه کارټیلیج خو نور جسم کې نور پارټس کې شته خو هغه ښکاري نه، جسم کې دننه دي نه ښکاري، تاسو به بیا پوهیږئ نه. دا زموږ د غوږ چې کوم دا پینه ده، پینه د پین نه وایي، دا چې کوم دی د کارټیلیج نه جوړه ده. دې کې ګوره لچک شته که نشته، لچک پکې شته که یعنی دا د اړوکي نه نرم دی او د دې مسل نه چې کوم دی سخت دی. دا شان زموږ د پوز دا چې کوم دی دا چې موږ بندو نه بندېږي. لکه دې کې چې کوم دی دا کرپندې اړوکي یا کرچې پکې دی، کارټیلیج پکې دی. د دې نه علاوه تاسو کو خیال کړئ چې کله تاسو په غټ اختر کې قرباني وکړئ نو د څاروي کې چې کوم دی هغه سا نالې ولا پیپي چې هغې کې بالکل د واشنګ ماشین د پیپ په شانتې یو پیپي د سا نالې، دا کې چې دا کوم رینګز لګېدلي که نه، دا چې کوم رینګز تاسو ته ښکاري سی شیپ، دا هم د کارټیلیج نه جوړي. لکه اوس په تاسو لکه څنګه په دې ډیفینیشن باندې پوه شئ. نو ګوره وایي اټ از ا سترانګ، دا وایي مضبوطي بټ فلیکسیبل خو لچکداري کنیکټیو ټیشو، دا وایي یو کنیکټیو ټیشو دی. ګوره ټیشو تاسو په نایند کې ویلې چې سیل راوځي شي دا ټیشو جوړوي. بیا د ټیشو مختلف قسمونه دي، یو قسم پکې کنیکټیو ټیشو دی. نو تاسو کو په نایند کې د کنیکټیو ټیشو ټایپس ویل تاسو ته به دې بیا پته چې کنیکټیو ټیشو څه ته وایي. خو دلته به زه تاسو ته دونه خبر وکړم چې ګوره کنیکټیو ټیشو دا به دوه ټیشو یو بل سره یو ځای کوي یا دوه ارګن به یو بل سره یو ځای کوي. لکه مثال ځکه ته کنیکټیو ټیشو وایي، زموږ دا مسل دی، دا یو ټیشو دی، دا بون دی، دا بل ټیشو دی. د دې په منځ کې چې کوم ټینډن لګېدلی دی نو هغه ټینډن چې کوم دا مسل د دې بون سره کنیکټ کوي، دا بون بره ځي. لکه نو دې وجې ته څه وایي لکه کنیکټیو ټیشو وایي. یا بعضې کار کوي چې دا به دوه څیزونه یو بل سره فکس ساتي. لکه موږ د خپې د پتون دا اړوکی دی او لاندې زموږ چې کومه بیا د خپې اړوکی دی، نو چې دا دوه اړوکي یو بل نه مخکې وروسته لاړ نه شي نو دا چې کوم په ټیشو لګېدلي دوه ټیشوز دي نو هغې ته ویل کېږي لیګمنټس. څه ته ویل کېږي لیګمنټس. د هغې په وجه باندې چې دا یو بون مخکې لاړ نه شي یا دې خوا لاړ نه شي، چې یو بل نه مخکې وروسته لاړ نه شي، نو دغې ته چې کوم دی ویل کېږي لیګمنټس. تاسو ته په سکرین باندې د لیګمنټس تصویر ښکاري. لکه نور د دې نه علاوه کنیکټیو ټیشو تاسو ته پوښتنه چې کنیکټیو ټیشو څه ته وایي، تاسو به وایئ چې دا هغه ټیشو دی چې دا دوه ټیشوز یو بل سره کنیکټ ساتي یا دوه ارګن یو بل سره کنیکټ ساتي او دا سپورټ ورکوي. لکه سپورټ ورکوي، سهاره ورکوي. یا بون به موږ یاد کوو، بون اړوکي موږ له سپورټ نه راکوي، نو اړوکي موږ له سپورټ راکوي او اړوکي چې کوم دی کنیکټیو ټیشو دي. د دې نه علاوه دا پروټیکشن حفاظت هم کوي. لکه دا زموږ څه کوي حفاظت هم کوي. لکه نو د دې په وجه باندې چې کوم دی نو دا د کنیکټیو ټیشو چې کوم دی نه اگزامپلز دي. لکه که څوک تاسو کې بیا وورئ، که څوک تاسو چې یاره وټ ار کنیکټیو ټیشو، نو تاسو به څه وایئ چې کنیکټیو ټیشو هغه ټیشوز دي چې دا دوه ټیشوز یو بل سره کنیکټ ساتي یا دوه ارګن یو بل سره کنیکټ ساتي او دا موږ له سپورټ راکوي او موږ له پروټیکشن راکوي. بل یو شارټ خبره به تاسو ته وکړم چې یو دام تاسو ویلی شئ چې کنیکټیو ټیشو هغه ټیشو ته وایي چې دا دې کې د سیلز مقدار کم وي خو د سیلز نه بهر چې کوم فلویډ پراته وي، کومه مایع پرته وي هغه پکې زیات وي. لکه مطلب دا دی چې سیلز دي، دا سیلز دي، د دې سیل نه بهر به فلویډ پراته وي. لکه
مایع به پراته وي لکه نو هغه مایع به زیاته وي لکه هغه فلویډ به زیات وي او سیلز به پکې کم وي نو داسې ټیشو ته کنیکټیو ټیشو وایي. which is found in various parts of the body وي دا د جسم په مختلف پارټس کې د جسم په مختلفو حصو کې ملاویږي هلته موجود وي. it is also called soft bone دې ته موږ soft bone هم ویلی شو ما تاسو ته مخکې چې بون خو نه دی خو ځکه ورته سره لګولې soft bone یعنې نرم هډي. it has a great tensile strength د دې مضبوطیا ډېره زیاتې لکه او it is much softer than a bone د هډوکي نه ډېر زیات soft دي او بل cartilages are avascular وی cartilage وی avascular دي. اوس د avascular څه مطلب یو وی vascular یو وی avascular. vascular هغې ته وایي چې په هغې کې arteries او veins تلي راغلي لکه یعنې رګونه پکې تلي راغلي هغې ته بلډ وړلی کېږي هغې ته چې کوم دی نو ګلوکوز وړلی کېږي خوراک وړلی کېږي اکسیجن ورته وړلی کېږي نو هغې ته vascular وایي. نو دا cartilage چې کوم دی وایي دا avascular دی په دې کې رګونه نشته لکه نو دې کې رګونه نشته. نو اوس به تاسو ووایئ چې دې کې رګونه نشته نو دې cartilage ته دې ته خوراک څنګه راځي نو دې ته خوراک ته د cartilage د بره سر ته د cartilage سټرکچر کوم وګورو که دا د اوټر سرفیس دی اوټر سرفیس او دننه پکې سیلز پراته دي نو دې سیلز ته خوراک نه رارسي څنګه نه رارسي مطلب دې سیلز ته رګونه نه دي راغلي رګونه خو ته نه راغلي خو خوراک ورته څنګه رارسي یا اکسیجن ورته څنګه رارسي نو دا رګونه چې کوم دې سره پورې راغلي دلته دې ځای پورې رګونه راغلي او دلته ګلوکوز هم راوړلی کېږي اکسیجن هم راوړلی کېږي نو د دې ځای نه بیا دې خوا په رګونو نه راځي په ډیفیوژن راځي د سیلز ته په ډیفیوژن د خوراک او اکسیجن رارسي د دې وجې ویلی کېږي چې cartilages are avascular په دې کې وایي دننه رګونه نه وي د دې په دې سرفیس کې په اوټر لیر کې صرف رګونه وي لکه دې پورې خوراک او اکسیجن رارسي او ګلوکوز رارسي. نو ځکه وایي چې ګوره وایي avascular means they don't have any blood vessels په دې کې د وینې نالیانې نه ویسل نالې ته وایي لکه खून की नालियाँ इनमें नहीं होते. Their cells get their nutrients through diffusion. د دې د سیلز خوراک چې کوم دی د دې د سیلز خوراک په ډیفیوژن باندې دغه کوي حاصلوي او تاسو په ډیفیوژن 9 کې ویلي اوس یې باره سیلز باندې خبره کوو نو بیا اوږدېږي لیکچر. The whole skeleton is made of cartilages in early embryonic life. وایي کله چې ماشوم د مور په ګېډه کې او ماشوم جوړ شي نو په ایمبریانیک لایف کې چې کله ماشوم ایمبریو وي نو دغه وخت کې د غونډ سکلیټن لکه د غونډه ډانچه چې کوم دی دا د کارټیلیج نه جوړي او ورو ورو بیا دا مضبوط شي نو چې کوم مضبوط شي نو هغې نه هډوکي جوړ شي. اوس لوکیشن دا په کوم ځای کې وي دې ار فاوند ان نوز په پوزه کې ایر پن نه دې ته د ایر پن وایي پن اوټر ایر چې ورته موږ وایو او بل په ټریکیا کې د ساه نالۍ چې کوم دی ما تاسو ته وویل د واشنګ مشین د پیپ په شان دی چې کوم دی یو پیپ وي په ځناورو کې تاسو به خیال کړي په انسانانو کې هم داسې د ټوخي بوتل د پاسه هم جوړ کړی داسې د ساه نالۍ او هغې کې هغه رنګز ونده کي دغه ته ویلی کېږي ټریکیا. اینډ اف بونز یو هډوکی چې ختمیږي او بل هډوکی شروع کېږي لکه مطلب د دې پر سر باندې چې کوم دی کارټیلیج پروت دی اوس دا هم هډوکی دی او دا هم هډوکی دی د دې په دې منځ کې کارټیلیج پروت دی. اوس دا کارټیلیج څه لپاره پروت دی د دې لپاره چې دا هډوکی د دې هډوکي سره ونه لګي که چېرې دا بره هډوکی د دې لاندې هډوکي سره ولګي نو بیا به فرکشن پیدا کېږي رګړ به پیدا کېږي او دا هډوکی به رجیږي نو درد به کوي لکه دا سو بخیل کې د ډېرو مشرانو په دې ګوټنو کې چې کوم یا ګوډې ورته وایي دا په دې کې چې کوم دی په دې کې دا کارټیلیج ختم شي څه وخت پس نو دا کارټیلیج ورجېږي لکه ختم شي نو دې په وجه باندې دا یو هډوکی د دې بل هډوکي سره ولګي نو بیا درد کوي لکه ډېر زیات دردونه کوي. دا ولې د دې په منځ کې کارټیلیج چې کوم دی یو سافټ کنیکټیو ټیشو دی هغه دا دواړه بون یو بل سره د ټچ کېدو نه بچ کوي لکه مونږ ویلی شو چې دا کارټیلیج یو شاک ابزربر دی لکه څنګه چې په دې ګاډو کې شاک ابزربر لګېدلی دی پښتنو ته شاک ابزر وایي لکه نو دغه شان دا کارټیلیج دا شاک ابزربر دی لکه دا شاک چې کوم لکه مطلب په دې دا بون چې په دې بون باندې پرشر کوي لکه نو دی ول هغه شاک چې کوم دی هغه ګزار چې کوم دی نو هغه جذب کوي لکه د دې په وجه باندې دواړه بونز یو بل سره نه لګي چې دواړه بونز یو بل سره نه لګي نو فرکشن رګړ نه پیدا کېږي چې رګړ نه پیدا کېږي نو انسان خو په اسانه باندې ګرځېدی شي لکه. یو خبره تاسو ته بله دا هم معلوموي چې په کارټیلیج کې نروز هم نه ګورئ د دې په وجه باندې دا کارټیلیج چې کله په مزه نروز لکه دا نروز هغې ته وایي لکه هغه سیلز ته وایي چې هغه برین ته میسج وړي لکه چې دا ځای خوږېږي نو په دې کې نروز نه نو چې نروز پکې نه د دې په وجه باندې تکه دا کارټیلیج رګړاویږي ختمیږي رجیږي ورو د دې هډوکي د پاسه نو انسان ته پته نه لګي خو چې کله د هډوکي سره ولګي نو بیا درد شروع کېږي ځکه دې کې خو بیا نروز نو بیا برین ته پته لګي لکه نو چې دا ځای خوږېږي نو هغه کارټیلیج بیا ختم شوي لکه بیا څه فایده نه کوي د دې بیا نور دغه شته لکه مطلب ډاکټرانو سره دې بیا علاج شته څه نه څه ونه چې مطلب دا داسې علاج شته چې لکه دا دردونه ولا کم کړي او اوس داسې یو علاج راغلی چې په هغې کې دا جاینټس چې کوم دی دا بدلی لکه مکمل د دې څنګه چې پلاستیک سرجري ده که نه
نو داسې چې کوم دی لپاره یو ټیکنیک استعمالي کې غنیم منوسیر دی خو د دې په وجه باندې چې کوم دا مطلب دا چې دا جوړ بدلیدي شي. ها بل دا پر ریبس کې لګیدلی ریبس دا زم چې کوم دا پختې دي لکه په دې کې لګیدلی لکه په دې کې لګیدلی د اسټرنم څخه لګیدلی او بل څه دا پختې چې کوم دي دا بونز دي دا ریبس چې کوم دا بونز دي خو ریبس چې کله د اسټرنم سره لګیدلی د اسټرنم سره نو دغه ځای کې لګیدلی لګونده کې او بل څه ورټیبرای د ملا اډو کې ته وایي لکه ملا اډو کې چې کوم دی د ملا دا یو اډو کې نو دا خو اډو کې دی تقریبا موږ چې 33 ورټیبرای دي خو دې په منځ کې چې کوم دی نو کارټیلیج لګیدلی چې دا یو اډو کې د بل اډو کې سره مونږ لګیږي بیا رګړ پیدا کیږي. خاجي فنکشن د دې کار سره important functions of cartilages are د دې فنکشن سره provide shape دا شیپ ورکړي لکه دا وق داسې دی د دې شیپ کو داسې دی د کارټیلیج دا شیپ ورکړي د پوزه کو داسې کولاو دا د کارټیلیج دا شیپ ورکړي دی او and support هم ورکړي انسان له helps in reducing friction دا friction کمي ماته ستو چې یو اډو کې د بل اډو کې سره اون لګي په ماس کې کارټیلیج دی. provide flexible support د انسان د لپاره سپورټ ورکړي خو داسې سپورټ ورکړي چې هغه فلیکسیبل چې هغه لچکداري لکه مثال تاسو بخیر کې تاسو چې په سایکل باندې ګرځي نو په هغه کې شاک ابزرور نه نو هغه په یو معمولی بریکر تاسو ورځي نه په مزه کېږي وته او په ګرانه په ورخیږي لکه چې تاسو ته هغه تکلیف محسوسيږي خو که تاسو یو خو موټر سایکل یا یو خو گاډي لکه نو په هغه کې شاک ابزرور لګیدي ګندګو په هر څومره غټه کنده باندې ورشي ته هغه تکلیف نه ملاويږي دا کارټیلیج چې کوم دا انسان له سپورټ ورکوي خو دا سپورټ نه کوي چې د تکلیف هم پکې ملاويږي فلیکسیبل سپورټ ورکوي او بل ورک از شاک ابزرور به تور شاک ابزرور کار کوي دا د کارټیلیج باره کې اوس راځو دا وایي چې د کارټیلیج کمپوزیشن کارټیلیج د سنه جوړ دی نو چې کله موږ د کارټیلیج کمپوزیشن وایو نو په دې کې موږ سره دوه کمپوننټس دي کارټیلیج به سیلز نه جوړي او بل به جوړي د میټرکس نه اوس هغه سیلز ته وایي کانډروسایټس یعنی کارټیلیج به د دوه سیلزونو جوړي یو ته ویل کېږي سیلز نو دا موږ سره هغه سیلز دي صحیح شو دا سیلز دي او بل د دې نه علاوه د سیل نه بهر چې کوم سیزونه دي د سیل نه بهر چار څه پراتی کدا پراتی کدا دي کو فلوید پراتی لکه داسې اوبه پراتی دي دا ټول په میټرکس کې راځي هر څه په میټرکس کې راځي د سیل نه بهر چې هر څه پراتی هر څه چې پراتی د سیل نه بهر دا په څه کې راځي دا په میټرکس کې راځي په میټرکس کې صحیح شو د سیل نه بهر چې سم پراتی دي کو فلوید پراتی اوبه پراتی نو دا ټول په میټرکس کې راځي نو دغه سیلز ته د سیلز ته ویل کېږي کونډروسایټس وی they are present inside fluid filled spaces called lacunae. The number of chondrocytes determines the flexibility of cartilage. د دې خبرې څه مطلب؟ د دې خبرې مطلب دا دی چې لکه د chondrocytes چې کوم دی وي they are present inside fluid filled spaces called lacunae. دا سیلز به په داسې خالی ځایونو کې موجود وي چې هغه کې به د مخ کې نه فلوید وي یعنی اوبه ونته کې پکې وي او په هغه فلوید کې بدن سیلز پراته وي صحیح شو نو دا چې کوم سپیسز دي دا خالی ځایونه دي د خالی ځین ته وی لکونای او په دې کې چې کوم سیلز پراته دي نو دغه سیلز ته ویل کېږي کونډروسایټس صحیح شو جی او وی د نمبر اف کونډروسایټس ډیټرماین د فلیکسیبিলিټي اف کارټیلیج وی دا کونډروسایټس چې څومره زیات نو دومره به دا بون چې کم دی دا به سي دا به لچکداري څومره کونډروسایټ کمی دونه به چې کم دی نو دا بون کم لچکداري بیا ماته څه خبرو که چې یو خدا سیلز دي د سیلز نه بهر چې سم پراتی دي ته ویل کېږي میټرکس نو سوي چې ایکسترا سیلولر مټیریل از کالډ میټرکس د سیل نه بهر چې سم پراتی ګوره دا سیلز دي د دې نه بهر دا سیزم پروت دی دام پروت دی او دا شان څه فلوید دي نو دې ته ویل کېږي میټرکس اوس دا میټرکس څنګه جوړي نو دې کې اول یې ګراوند سبسټانس سو ګراوند سبسټانس ته وایي چې د دې سیلز نه بهر داسې اوبه فلوید جلی لایک فلوید اوبه څنګه چې سایټوپلازم کې صحیح شو سایټوپلازم سیل کې سایټوپلازم کا داسې اوبه پرتی غیر شاپیرا دغه اوبو ته ویل کېږي ګراوند سبسټانس څه ته ویل کېږي ګراوند سبسټانس ګوره ما تاسو چې میټرکس ته وایي سیل نه بهر چې سم پراتی دي هغه د میټرکس وایي کدا اوبه پرتی دي کدا پروتین دی او کدا پروتین دی او دا دغه ته میټرکس وایي خو دا میټرکس څنګه جوړ دی نو میټرکس مونږ وایي د دوه قسم سيزونه جوړ دی یو خو به د سیل نه بهر اوبه پرتی فلوید لایک جلی لایک جل پینې جلی په شانتي وي نو هغه ته ویل کېږي ګراوند سبسټانس نو اټ از جل لایک امارپس فلوید which is present between fibers and chondrocytes دا سیلز دي دا chondrocytes دي او دا فایبرز دي دا فایبر دا پروتین نه جوړ دا پروتین نه جوړي دا پروتین نه جوړي نو د دې پروتین او د دې سیلز په منځ کې داسې فلوید او بوي چې هغه وبو ته ویل کېږي ګراوند سبسټانس
وای دا به جیل لای کې د جیل په شانتي وي وای it helps in lubrication and diffusion د دې وبو کار سره د کارټیلیج چې کوم دا غوړ ساتي lubricated ساتي او بل دا چې ډیفیوژن لکه ما تاسو چې خوراک خو بدیله پر را رسي او اکسیجن هم دې پر را رسي نو د دې ګراوند سبستانس په ذریعہ باندې ډیفیوژن کیږي د خوراک او د سیلز تر را رسي دا ټول چې کوم دی په مس کې ګراوند سبستانس دا ټول ډکی لکه ګراوند سبستانس څنګه چې په سیل کې موږ سایټوپلازم ویلو صحیح شو دغه شانتي دا پکې وبوند کی د دې ګراوند سبستانس نه علاوه په دې کې به فایبرز او دغه فایبرز دا تارونه چې تاسو ښکاری دا به د پروتین نه جوړي په دې فایبرز کې بس داسې چې هغه په پیرل پراته یو بل سره پیرل مطلب یو بل سره نه جنګي او سبب په یو بل کریس کراس پراته یو بل به کراس کوي دا چې کوم موږ سره پیرل پراته دي دې ته وایي کولاجن پروتینز او دا چې کوم کریس کراس پراته یو بل د پاسه پراته دي وایي الاستین پروتینز د دې پروتین کار دی چې د هډوکي چې کوم دی د کارټیلیج لچکدار ساتي نو موږ وایو چې بیا ګراوند سبستانس شو ګراوند سبستانس بس فایبرز نه په فایبرز کې به سړي مثلا درې سيزونه دي هغه کې کولاجن پروتین دی او بل چې کوم دی نو الاستین پروتین دی او د دې نه علاوه یو بل سبستانس دی چې هغه ته وایي پروټیوګلایکینز هغه په دې کې شته او هغه د کارټیلیج حصہ ده خو د کلاس 10 ته د بایولوژي لپاره دا دومره خبره چې موږ کې دا کافي شافي دي لکه کافي بس صحیح شو تاسو ته کو کارټیلیج مې نوٹ راشي دا دومره لیګل چې تاسو کې دا تاسو لپاره ډیر زیات دي لکه لوکیشن خو دا دونه خبره چې وکړي دا فنکشن وای دا کمپوزیشن د دی وخای نو دا د دې لپاره کارټیلیج مې دومره خبره تاسو ته یادي په کلاس 10 بایولوژي کې نو دا کافي ښه یو خبره بل کومه هغه دا چې د کارټیلیج به ټایپس دي او درې ټایپس دي نو هغه ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې وایو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته جزاک الله واحسن الجزاء